السلام علیکم ګران کتونکو ستړي مسئ نن د خیر سره راځو په پاور پوینټ کې یو داسې انیمیشن درښیم چې هغه موږ تاسو پر یو لیټر باندې اپلای کړو هغه په یو ډېر خوبصورت ډیزاین سره موږ تاسو ته پر پیج باندې راښکاره کیږي نو د خیر سره راځو پیج ته ټایټل ته په ټایټل کې به ولیکو چې Mirwais Computer Academy سلیکشن د A به وکړو کنټرول A به وو هم ته به راسو په هم کې به د خط ته به ډیزاین ورکړو ګوره کوم ډیزاین چې تاسو خوښ وي هغه به تاسو پر اپلای کړئ زه به راسم دا یو ډیزاین دی دا مې پر اپلای کړئ ګوره دا ډیزاین شو دا ما پر اپلای کړئ دا سلیکشن به داسې څه به سره راکوښنه کړو کنټرول A به کړو فونټ سایز به څه ور غټ کړو د فونټ سټایل چې مې ور غټ کړئ دغه لاندې ټکسټ به ډیلیټ کړو داسې پر دالي که مې کلیک وکړه ډیلیټ بټن به ووي اوس راځو د خیره سره دې ته به کلر ورکړو کلر به ورکړو کلر ستاسې د خوښ دا دلته تاسې ورکولی شئ چې کوم کلر مې خوښ وي هغه کلر تاسې اوورډز ته باندې اپلای کولی شئ براون کلر مې پر اپلای کوي اوس دې ته راځو انیمیشن پر اپلای کوو پر دا لوړه لیکه به داسې کلیک وکړئ انیمیشن ته به راسئ پر انیمیشن کې به انیمیشن پر اپلای کوو پیډ یا به د ویف دغه پر اپلای کوو چې مثال د ویف انیمیشن پر اپلای کړي او را به سئ دلته ویت پریویس باندې به کړئ او ډوریشن به ورکړو 2 سیکنډ ډوریشن به ورکړو اوس به بیا راولاړ شو پر دا ځای باندې به بیا کلیک وکړئ پر دا لیکه باندې په دې به یو ایډ انیمیشن یو بل انیمیشن اپلای کړو دا خو ان انیمیشن و به آوټ انیمیشن پر اپلای کړو را به سو ایډ انیمیشن ته به راسو فلای ته به راسو صحیح شو ویب ته به راسو ویب انیمیشن به پر اپلای کړو اور دلته موږ تاسو کولی شو چې from the bottom سو اول د انیمیشن پر اپلای کړئ موږ دا به بیا برته پر اپلای کوو چې from the top د ټاپ څخه دي بیا برته لاندې داسې ځي مثال نه دی او دلته به ورکو after previous ګوره دا انیمیشن چې موږ تاسو پر اپلای کړئ دا دوم دا به یعنې مثال دلته after کو چې دا دوم دی بیا د هغه اوله څخه وروسته بیا دا انیمیشن اپلای شي دلته به ورکو 2 minutes اوس څنګه موږ تاسې F5 بټن یا په دغه نشان سره تاسې کلیک وکړو ګوره موږ تاسو دغه ښکاره کړئ برته پټ کړئ اوس راځو د خیره سره فارمیټ ته راځو چیز ته راځو فارمیټ ته راځو په فارمیټ کې به سلیکشن پینل خلاص کړو ګوره دلته دا موږ تاسو ته دا خط ته ښکاره کوي وکړئ دا به آپ کو دا ټایټل به آپ کو موږ تاسو خو ډیزاین هم نه کوي پر اپلای را به سو ډیزاین ته بیکګراوند باندې به ډیزاین اپلای کو څنګه ډیزاین به پر اپلای کو سولیډ کلر ته به راسو دلته به یا ګریډینټ فایل ته به راسو دلته به یو د خوښې ډیزاین پر اپلای کو دا یو ډیزاین دی پر اپلای مې کې صحیح شو دا به برته کلوز کو دی خلاص دا به هم کلوز کو دا ټایټل را به سو انزرټ ته به راسو په انزرټ کې به ورډ آرټ ته راسو چیز ته راسو ورډ آرټ کې به کلیک وکړو دلته به بیا ولیکو کمپیوټر کورسز کمپیوټر کورسز چې مو ولیکئ دا به راواخلو دلته به یې کښېږدو چیرې به یې کښېږدو دلته به یې کښېږدو
سلیکشن ای یا په ټریپل کلیک سره یا سلیکشن کنټرول ای سره به سلیکټ کی او را به دلته به ټیکس باندې به کلر اپلای کوم کلر تاسو خوښ وي هغه کلر به تاسو پر اپلای کوي زه به بلیک اینڈ آؤटलाइन به کو وایټ بلیک اینڈ وایټ د دې په کنټرول ای سره به ګوره پر دا چې څنګه کلیک وکړي په کنټرول ډي سره هم د دې موږ تاسو دغه اخیستی شو کاپي او یا په کنټرول بټن چې ونیول داسې ګوره کنټرول بټن چې څنګه ونیول بیا به داسې سلیکشن واخلي راشوه بیا کې هم موږ تاسو کاپي د دې جوړولی شو دا به ټوله سلیکټ کو دلته به راسو ورته وبه لیکو office management اور دغه رقم graphics اور دغه رقم به ولیکو auto اوکې دغه رقم به ولیکو web designing और दगा रकम बोली को जेल और दगा रकम बोली को ऑनलाइन जॉब ट्रेनिंग را بسو اوس به پر دې باندې بولټس هم اپلای کو د بولټس اپلای کول دپاره به سلیکشن ټوله به سلیکټ کنټرول ای سره به سلیکشن واخلو سلیکشن مې واخیستی بیا به راسو د دې پر دې باندې به بولټس اپلای کو هم ته به راسو اور دلته به بولټس پر اپلای کو موږ تاسو د خوښې بولټس هم پر اپلای کړه اور دا به داسې په ډیزاین کې کو زه به یې داسې کو ګوره اوس به راسو د خیر سره د دې څه دغه به ورو کو سیټینګ دا ورډز به یې څه کوچني کو اور دغه رقم کلر به ور چینج کو په یو بل کلر کې به کو نه براون وایټ دې کلر کې مې کوي اوس به انیمیشن ته راسو اپلای وکړو اول د واره به پر دې انیمیشن اپلای کو انیمیشن ته به راسو په انیمیشن کې به پلاین پر اپلای کو دلته به افیکټ اپشن ورکو چې فرام د لیفټ د خوا سره داسې ګوره صحیح شو اور دلته به راسو آفټر پریویس اور دلته به 2 سیکنډ ټایم ورکو بیا به راسو د خیر سره د دې سلیکشن به واخلو دا چې موږ ټوله سلیکټ کړله کنټرول ای به وواس را به سو پر دې به سلیکشن اپلای کو فلای ان اور دغه رقم فرام د لیفت ساید څخه اور آفټر پریویس اور فرام 2 سیکنډ اوس موږ تاسو به F5 بټن پریس کو ګوره موږ تاسو کورسز څنګه راښکاره کوي آفیس مینجمنټ ګرافیکس آټوکیډ اور دغه رقم ویب ډیزاینینګ ګوره جیل دغه رقم آنلاین جاب ټرینینګ صحیح شو داسې په ترتیب سره یو یو را روان دي اوس به ډبل انیمیشن پر اپلای را به سو سلیکشن د دې به واخلو کنټرول ای سره چې سلیکشن واخلي را به سو ایډ انیمیشن ته به راسو هغه فلای ان دا به فلای آوټ کو فرام د
to right د رایټ په طرف ته صحیح شو د لیفت طرف څخه راځي to right طرف ته به بیا وځي صحیح شو او دغه رقم به دلته کو after previous او دغه رقم دلته به ډوریشن ورکو 2 سیکنډ بیا به راسو پر دې باندې به اپلای وکړو بیا دې وروسته بیا پر دې باندې ډبل انیمیشن اپلای کړو فلای آوټ او دغه رقم to right or after previous or 2 second په پای بټن سره به اوس وګورو چې څه رقم ستاسو انیمیشن پر اپلای شو ګوره اول د واره موږ تاسو کمپیوټر کورسز را ښکاره کوي آفیس مینجمنټ ګرافیکس AutoCAD او دغه رقم ویب ډیزاینینګ GLP یل فور د آنلاین جاب ټرینینګ ګوره بیا یو داسې برته پر رایټ طرف باندې روان دي برته پر رایټ طرف باندې وځي ګوره وروسته بیا کمپیوټر کورسز دغه رقم دا دی ګوره دا موږ تاسو انیمیشن اپلای وکړي اوس د خیر سره راځو دا به ټوله برته دلته کلوز کو او را بسو انزرت ته به راسو ټکسټ بوکس ته به راسو دلته به یو ټکسټ بوکس اپلای کو وبلیکو آفیس منیجمنټ آفیس منیجمنټ او لاندې به ولیکو ورډ ایکسل power PowerPoint or in page or دغه رقم typing और دغه رقم به ولیکو installation دا چې ولیکي اوس به راسو د خیر سره پر دغه آفیس منیجمنټ باندې به داسې کلیک وکړو دا ورډز به یې څه ډیزاین ورکړو ګوره دا به د څه داسې غټ کړو और دغه رقم کلر به ورکو برون او موږ تاسو کولی شو دلته په ډیزاین کې په فارمیټ کې په دغه هم پر اپلای کولی شو دلته ګوره دا ورډ آرټ دا هم پر اپلای کولی شو او دغه رقم بیا به راسو و دې لاندې ته ګوره MS Word اور एक्सेल دغه رقم دا به سلیکټ کو دا به هم تراسو این څه به ډیزاین ورغټ کو اور بولټس به پر اپلای کو اور دغه رقم به کلر به بلیک کلر بس هغه بلیک کلر صحیح بلیک یا وایټ بلیک کلر صحیح اوس په دې انیمیشن څنګه اپلای کوو ګوره دا به دلته داسې پرېږدو اول د واره به د آفیس منیجمنټ سلیکټ کې انیمیشن ته به راسې او پر دې به فلای ان داسې سلیکټ کې فرام د رایټ اور دغه رقم آفټر پریویس 2 سیکنډ اور بیا به راسې د لاندې ورډ د ایکسل وجدي دا به سلیکشن کې انیمیشن ته به راسې پر دې باندې به apply in animation or the other come from the left after previous or 2 second or the other come bia barta par de bani animation apply ko animation ba add animation ba par apply ko siso or fly no double fly out ko siso fly out mikal fly out because the animation tarasu to right or the other come after previous or by 2 second بیا به ورسته پر دې باندې انیمیشن اپلای کو ګوره پر دا
office management باندې add animation بکو apply out بکو دغه رقم after previous or 2 second اوس به وګورو چې دا سره کوم اپلای شوی دی. ګوره هغه لور office management word excel or powerpoint دغه رقم in page typing installation. ګوره word لاړې excel برته لیفټ طرف ته powerpoint in page typing installation او وروسته office management وروسته بیا دې پسې ګوره پر دې باندې موږ تاسې انیمیشن نه دی اپلای کړی. دا انیمیشن به موږ څنګه تاسو کولی شئ چې اوس پر اپلای کړو. دې دپاره اسانه طریقه انیمیشن ته به راشئ. چې ته به راشئ انیمیشن پر انیمیشن څنګه کلیک وکړئ. ګوره دا د ان دی دا د آوټ انیمیشن اپلای ده. پر دې باندې مو کلیک وکړئ. چې څنګه مو کلیک وکړئ سلیکشن مو واخلئ را به سئ افیکټ ته په افیکټ به دلته ورته ولیکو چې رایټ ګوره ټو د رایټ طرف. اوس به موږ تاسو انیمیشن بیا وګورو چې څنګه شو اپلای شو که نه شو. ګوره را به سو وګورو دلته هم تاسو کولی شئ چې انیمیشن پر اپلای کړئ. ګوره اوس موږ تاسو ته راښکاره کوي پر آفیس منیجمنټ چې مې هغه انیمیشن اپلای کړي. ګوره ټو د رایټ افیکټ چې مې پر اپلای کړي. اوس به د خیر سره راسو ټوله به شو کو دا وینې دا به ټوله اوپن کو. د F5 بټن به پریس کو. چې څنګه مې د F5 بټن پریس کړ ګوره اول د واره موږ تاسو ته داسې راښکاره کوي Mirwais Computer Academy Computer Courses Office Management Graphics AutoCAD اور دغه رقم آنلاین جابس ګوره یو برته ځي په رایټ طرف ته برته به روان وي. ګوره دغه رقم آفیس منیجمنټ ورډ ایکسل پاورپوینټ ان پیج ټایپینګ انسټالیشن بیا به برته یو دانه داسې روان وي. ګوره په رایټ طرف پر لیفټ طرف راځي د رایټ طرف څخه برته وځي. ګوره دا زموږ ستاسو انیمیشن و چې موږ ستاسې پر ورډز باندې اپلای کړئ. نو ګرانو کتونکو دا اوس موږ د نن ورځې سبق خدای دې وکړي چې ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلی وي. که چیرې تاسو نوي یاست زما پر چینل باندې زما چینل د سره سبسکرایب کړئ او لایک یې کړئ کمنټ لازمي